له داسو ښځو سره واده مه کوئ. سلام، ستړي مه شئ، زموږ پښتو سټوري چینل ته ښه راغلاست. ملګرو که غواړئ پوه شئ ویډیو تر اخره وګورئ. له داسو ښځو سره واده مه کوئ. کومه نجلۍ یا هلک د واده لپاره غوره دي؟ یو سړی امام علي رضی الله تعالی عنه خدمت ته حاضر شو او پوښتنه یې وکړه: ای علي رضی الله تعالی عنه، ما خپله لور واده کړه، لیکن په څو میاشتو کې د هغې واده له منځه لاړ. نن سبا خلک نه پوهیږي، په ظاهره به ښه وي، لیکن چې کله ورسره خپلوي وکړي بیا یې اصلي څېره معلومه شي. آیا داسې کومه لار نشته چې له مخې موږ وکولی شو د واده د مخه ووینو چې آیا دا نجلۍ یا هلک د واده کولو وړ دی یا نه؟ په دې اړه حضرت امام علي رضی الله تعالی عنه فرمایلی دي: که تاسو د خپلې لور لپاره د اړیکې په لټه کې یاست، نو تاسو باید په هلک کې دا وګورئ چې هغه خلک چې له ده څخه په ټیټ مقام کې دي، یعنی غریب دي، که د هغه خلکو ته یې درناوی وکړ نو پوه شئ چې دا یو ښه خاوند کېدلی شي او هغه به د خپلې مېرمنې ښه ساتنه کوي. مګر که هغه چاته یې درناوی وکړ، څوک چې له هغه لوړ مقام کې دي، یعنی مالداره و، مګر هغه څوک یې نه پیژانده چې غریب و، نو پوه شئ چې دا هلک ستاسو د لور لپاره مناسب نه دی. په ورته وخت کې یو بل کس راپورته شو او پوښتنه یې وکړه: که موږ د خپل زوی لپاره نجلۍ ګورو، نو څنګه به پوه شو چې نجلۍ زموږ د زوی لپاره مناسبه ده او که نه ده؟ په دې اړه امام علي رضی الله تعالی عنه وویل: کله چې تاسو د خپل زوی لپاره د نجلۍ لیدو لپاره ځئ، نو له نجلۍ څخه یو څو پوښتنې وکړئ او یو څه وخت یې وغږوئ. که چیرې کومه نجلۍ یوازې د خپل ځان په اړه غټې خبرې کولې او په هر څه کې د خپل ځان ستاینه کوله، نو له داسې نجلۍ سره د واده کولو ډډه وکړئ. او که کومې نجلۍ د خپلې کورنۍ او مور او پلار په اړه وغږېده، نو دا نجلۍ په راتلونکي کې یوه ښه مېرمن کېدای شي. او که یو څوک د دې دواړو عملونو وروسته هم عصبي شي او پرېکړه نشي کولی، نو باید 3 ځلې سورت اقصی تلاوت کړي او ویده شي. که په خوب کې یې خوشحالي یا ښې جامې وویني، یا که تاسو هغه نجلۍ په ښه جامو کې ووینئ، نو بیا هغه شخص باید په دې پوه شي چې دا اړیکه به بختوره او ښه اړیکه وي. مګر که په خوب کې بدې صحنې یا ښه خوب ونه وینئ او یا په خوب کې ووینئ چې هلک بد ښکاري، نو بیا دا اړیکه به ښه اړیکه نه وي. غوره به دا وي چې له دې اړیکې بیا تیر شئ. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو، خو دا دې وکړئ چې له ویډیو نه مې یو څه مطلب اخیستی وي. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ پښتو سټوري چینل سره اوسئ. تر بلې ویډیو ښې چارې.